چرخت می در وارو موږ لړی وارد د امن پیغام ورکو موږ سره ودرېږي موږ ته خپل حق راکې موږ ژوند غواړو موږ انسانان یو موږ ته خپل جمهوریت راکې موږ ته خپل نظام راکې لو هدف دغه دی د دغه لپاره د فرانسې د دوجي د قانون جنبی مایه